Assalamu alaikum. I hope you are all doing good. مونږ د C++ کورس سٹارټ اغسته ده. په هغې کې به تاسو ته د سره نه واله د اخیره پورې ټوټل C++ کورس مونږ ښایو. نننی زمونږ انټروډکشن کلاس دی د C++ په باره کې چې څه قسمه کنفیوژن وي انشاءالله هغه به نن ستاسو کلیر کیږي. اوس اوله خبره دا ده چې C++ څه ته وایي. نو C++ یو لینګویج دی. لینګویج دی د څنګه لینګویج دی څنګه چې زمونږ عام لینګویج انګلیش دی، اردو ده، پښتو ده، دغه شانتې څومره لینګویجز چې دي عام لینګویج دا هم دغه شان یو لینګویج دی. خو دا د څه لینګویج دی؟ دا د کمپیوټر لینګویج دی. مونږ به او C++ کار څه کوي، څنګه کار کوي، مونږ به اورېدلي چې یاره دا کمپیوټر چې کوم دی دا صرف 0 او 1 پیژني. نو 0 او 1 چې پیژني نو کمپیوټر باندې چې مونږ دا څومره کارونه کوو ټیکنالوژي کوم حد ته ورسېده نو دا بیا څنګه کوي چې کمپیوټر 0 1 پیژني. دا دغه شانتې د کمپیوټر چې کوم لینګویجز دي نو هغه لینګویج چې کوم وي هغه زمونږ خبره پیژني او بیا هغه 0 او 1 ته اړوي. نو C++ هم دغه کار کوي. C++ څنګه راغی، چا ډیولپ کو؟ نو C++ په 1980 کې بیجرن سټروسټرپ دی چې کوم دی دا په 1980 کې C++ ډیولپ کو. C++ د C لینګویج اډوانسمنټ کې راغی. په C لینګویج کې اډوانسمنټ وشو او C++ راغی. C لینګویج چې کوم هغه په 1972 کې ډینیس ریچ ډیولپ کړی او C لینګویج چې کوم دی دا لو لیول لینګویج دی او C++ چې کوم دی دا های لیول لینګویج دی. دا C++ چې کوم په ډیولپ شو دا د یونیکس سیستم د انوایرمنټ لپاره ډیزاین شوی و. یونیکس چې کوم سیستم دی دا دغه شان اپریټینګ سیستم دی لکه څنګه چې وینډو ده، څنګه چې لاینکس دی، څنګه چې میک دی، اپل چې کوم موږ پیژنو دغه شانتې یونیکس هم یو سیستم دی. د هغه کې هغه په وجه باندې دا راغی. بل په C++ کې چې کوم دی موږ پکې های لیول اپلیکیشن سازولی شو، گیمز پکې سازولی شو. C++ موږ له هر قسمه کار کوي څومره چې په های لیول پروګرامینګ هغه C++ کوي. دا C لینګویج چې کوم دی دا های لیول هغه شانتې هغسې نشي کولی. C لینګویج چې کوم دی دا لو لیول کار کوي. بیا چې کوم دی C++ ته موږ سوپر سیټ اف C لینګویج هم ویلی شو. سوپر سیټ څنګه که مطلب یو C لینګویج چا ټیک ټاک پروګرام لیکلی په C لینګویج کې نو هغه په C++ کې کار هم کوي. بیا چې موږ په C++ کې کله کار کوو په دې لینګویج کې نو موږ به یو څو ټرمز داسې دي چې دا به موږ بار بار اورو، دا به موږ بار بار وینو، دا چې موږ ته یاد دي. په دې کې اولنی دی سورس کوډ. سورس کوډ اوس څه ته وایي؟ سورس کوډ هغه کوډ ته وایي کوم چې هیومن ریټن مطلب موږ لیکلی او هغه کمپیوټر له ورکو C++ کې هغه کوډ ولیکو موږ او چې دا مشین لینګویج ته واوړي مطلب موږ یو کار کول غواړو. مثال په طور زه لیکمه چې 2 جمع 2 ما ولیکه 2 جمع 2 C++ کې مې ولیکه چې 2 جمع 2 دا د دواړه جمع کی. نو دا څه دی زما سورس کوډ دی. دا سورس کوډ چې کوم دی دا هیومن ما ولیکو که نه او دا به مشین لینګویج ته څوک اړی C++ بیا اړی. نو سورس کوډ تعریف پس شي سورس کوډ از د هیومن ریډیبل سیټ اپ انسټرکشن ریټن ان ا پروګرامینګ لینګویج. ما پروګرامینګ لینګویج څه دی؟ C++ دی او کوډ څه دی؟ ما ولیکو 2 جمع 2 ما ولیکو که نه دا کوډ دی او دې ته څه ویلی شي؟ سورس کوډ. بیا بل یو ټرم به مونږ اورو کمپایلر به ورته ویلی شي. کمپایلر چې کوم دی دا یو داسې ټول دی په C++ کې چې مونږ کم کوډ ولیکو دا ټرانسلیټ کی مشین لینګویج ته. A compiler translate a source code into a machine code. د دې مطلب څه دی؟ کمپایلر چې کوم دی دا سورس کوډ مشین کوډ ته ټرانسلیټ کوي. مطلب څنګه سورس کوډ مشین کوډ ته ټرانسلیټ کوي؟ مثال څنګه چې ما پهله وویل چې یاره کمپیوټر 0 او 1 پیژني دغه شانتې دا کمپایلر چې کوم دی زمونږ چې اوس مثال په طور ما 2 جمع 2 ولیکو 2 جمع 2 ما ولیکو نو کمپیوټر خو 2 جمع 2 نه پیژني نو دا کمپایلر چې کوم دی دا به دا 2 او جمع 2 دا به 0 1 پام ته واړئ. د دې چې خپل کم اس کې کوډ راځي دا به هغه ته واړئ او
او مخې ته به ما د خپل چې کوم انسر یې هغه راکړي. دا کار چا وکړو؟ کمپایلر وکړو. کمپایلر څه کار کوي؟ اکثر خلک وایي یاره پلانی سړی سم کمپایلر دی. کمپایلر څه کوي؟ دا زمونږ غلطیانې نیسي. غلطیانې څنګه نیسي؟ مثال په طور ما په کوډ کې څه غلطي کړې ده، دلته مثال په طور سیمیکالن پکار دی، ما نه دی لګولی، ما د سیمیکالن په ځای باندې بل یو علامت لګولی. نو دا کمپایلر څه کوي؟ دا زما غلطي نیسي، ما ته وایي ستا په پلاني ځای کې غلطي ده، دا غلطي دې ټیک کړه. دا د څه کارو؟ دا د کمپایلر کارو. بیا ابجیکټ کوډ راځي. ابجیکټ کوډ به کله راځي؟ ابجیکټ کوډ به چې کله کمپایلر یو څیز ووایه چې یاره کمپایلر وویل چې ستا دا کوډ ټیک دی، نو دا څه شو؟ ابجیکټ کوډ شو. د ابجیکټ کوډ ایکسټینشن به څه؟ ایکسټینشن څه ته وایي؟ اخریني ته وایي. نو ابجیکټ کوډ چې کوم وي د هغې نه به شاته لیکلی ډاټ او بی جی، ډاټ او بی جی. دا به د څه نه لیکلی شاته؟ دا به د ابجیکټ کوډ نه لیکلی. او چې کوم سورس کوډ وي نو د سورس کوډ نه به شاته ډاټ سی پی پی لیکلی، ډاټ سی پی پی به ترې لیکلی، یا به ترې ډاټ سی سی یا به ډاټ او سی. دا به څه؟ دا به سورس کوډ وي. بیا د دې نه پس به بل یو څیز راځي، هغه ته ایگزیکیوټیبل کوډ وایي. ایگزیکیوټیبل کوډ اوس کوم یو دی؟ ایگزیکیوټیبل کوډ هغه کوډ دی کوم چې فاینل شوی، مطلب فاینل شوی څنګه؟ د خپلو لایبریریانو وغیره سره لینک شوی او هغه کار کوي. مثال په طور څنګه؟ ما یو کوډ ولیکو چې یاره د ای ټي ایم مشین چې څنګه کار کوي، موږ خپل پین ولیکو، کوم زمونږ آیډنټیټي چې کارډ چې هغه موږ په ای ټي ایم مشین کې ورکیدو، بیا خپل پین وغیره هغه چې کوم پروسس نه موږ راتیر کړي، نو بیا موږ له پیسې که موږ لیږو، موږ رالو، موږ معلومات کوو څومره پیسې دي. دغه کوم څه چې دي دا په سی پلس پلس کې لیکلی شوی پروګرام دی. ما یو پروګرام ولیکو، مثال د ای ټي ایم مشین چې کوم پروګرام دی دا ما ولیکو. دا ما څه وکړو؟ سورس کوډ مې ولیکو. ما په پروګرام سی پلس پلس پروګرام مې یوز کو، د ای ټي ایم مشین پروګرام مې ولیکو. او چې کله مې پروګرام ولیکو نو بیا ما څه وکړو؟ کمپایل مې کو. کمپایل چې مې کړو، کمپایلر پکې غلطیانې چیک کړې، څه غلطي پکې نه وه، د هغې نه څه جوړ شو؟ سورس کوډ جوړ شو. خو اوس زما دا کوم سورس کوډ چې دی دا اوس کار نه کوي په ای ټي ایم مشین کې. ولې کار نه کوي؟ د دې چې کومې لایبریریانې دي دا د هغوی سره لینک شوی نه دی. لینکر چې کوم دی دا کار کوي چې زما دا کوم ابجیکټ کوډ چې کوم دی دا د ایگزیکیوټیبل کوډ سره یو شان کوي. چې کله ایگزیکیوټیبل کوډ شي دا بیا داسې کوډ دی چې دا بیا کار کوي، کوم مشین کوم یو څیز دپاره کوډ لیکلی شوی، دا چې موږ بیا هغه ته انسټال کړو نو هغه کې به کار کوي او زمونږ برابر چې کوم کاري پروسس یې موږ له به هغه کوي. نو د ایگزیکیوټیبل کوډ تعریف څه شو؟ The final machine readable form of a program created after compiling source code. کوم source code چې کوم دی دا source code چې کوم دی دا چې کله compiling شي and linking with libraries. او څنګه چې ما مخکې وویل چې لینکر چې کوم کار کوي دا د لایبرري سره دا کوم کوډ چې دا لایبرري سره لینک کوي which the computer's operating system can directly run. کوم چې کمپیوټر operating system directly run کوي. مخکې به موږ په دې باندې پریکټیکل کار کوو، زموږ سره اوسئ.